ناموري اداکاری د چا چې نوم خپل نوم شمشاد و ول فلمي نوم یې یاسمین خان و. یاسمین خان دې کې شک نشته چې د فلم اداکاره وه او د یوسف خان شیربانو نه وړاندې دا فلم انډسټریا ته راغلی وه او په ځینې اردو فلمونو کې داسې واړه واړه رولونه کړي وو. خو کله چې یوسف خان شیربانو جوړېدو نو دې ته د هیروین رول میلو شو. بدر منیر پکې هیرو راغی. هغه فلم چونکې د دویم دور ړومبی فلم هم کامیاب شو نو بغیر د یاسمین خان او بغیر د بدر منیر نه به چا د پښتو فلم نه کتو. کم فلم کې بچی یاسمین خان نه وه، په کم فلم کې بچی بدر منیر نو، نو خلکو به یوسف خان ورکې نشته او شیربانو ورکې نشته، نو خوند یې نشته. نوره کیسه خو تاسو واورېده، وړاندې به هم دا کیسه واورې چې یاسمین خان څوک وو، چرته نه راغله او څنګه فلم ته لاړه. دا خبرې تاسو واورېدې، وړاندې به نور معلومات هم درسره شریکو. خو دې وخت کې ما سره په دې مقبره کې دوه ملګري داسې موجود دي چې کله د دې قبر سپردې شو، سورې پس سپردې شو او د دې حالات سو، نو په دې اکله موږ سره یو په دې مقبره کې چې کوم قبرونه کنستونکي دي هغه ملګري را سره موجود دي، خپل تعارف به مو کړي او د دې نه به پوښتنه مو کړي چې رښتیا رښتیا حل به راته وي. بل یو بل ملګری چې د دې یو سپین روبې موږ سره راغی، زموږ لارښودنه وکړه، موږ ته د قبر خولو خپل روزګار یې پرېښو، موږ سره راغی تر دې پورې. دې سره هم څو خبرې پورې اداکاري یاسمین خان د ژوند او فن قصه. پاکستان کې د پښتو د فلم آغاز د یاسمین خان او بدر منیر نه شوی دی چې څومره ښه او په پښتون کلتور اډانه د پښتو فلمونه دي، هغه هم د دې جوړې دي. د یاسمین خان ژوند هم د ډېر ازمیښتونو سره مخو، ټول عمر یې په کړاوونو کې تیر شوی دی. د دې نامورې اداکارې د ژوند پاکلا دغه معلومات تاسو سره شریکو. د یاسمین خان خپل نوم شمشاد و، د دې د زیږون نیټه 1950 ده. تعلق یې د جمرود د قبایلي علاقې سره و. ځینې پوهان او ځینې خلک وایي چې د دې تعلق د افغانستان سره و او د دې پلار د افغانستان نه راغلی و او په جمرود کې میشته و. دا لاورکوټي وه چې مور یې وفات شوه نو پلار یې بل واده وکړو. یاسمین خان خپل نیا د ځان سره بوتله، هغې رالویه کا د معاش په لټون کې کراچۍ ته لاړل. ویلی شي چې یاسمین خان خپل ماما د شوبیز دنیا ته راوویستله. هغې به د اردو په فلمونو کې واړه واړه کردارونه کول. بل دا د کال 1968 خبره ده، کله چې د پښتو ړومبی فلم یوسف خان شیربانو جوړېدو نو د بدر منیر سره د هیروین په توګه یاسمین خان واغستې شوه. الله، نن زما زړه سهار نه په تیرو کې ډوب دی، زړه مې تیارې نه درسېږي. الله، که څوک نه جوړی نو شفا ورکه او که څوک مصیبت کې گرفتار وي نو نجات ورکه. د دغه فلم د ریلیز نه پس د یاسمین خان نامه نړۍ کې خوره شوه او بیا چې کله په کال 1915 اویایم کې دلہن ایک رات کې ناوی دیو شپې ریلیز شو، دغه فلم نه پس یاسمین خان ته د اردو ډیر فلمونه هم ترلاسه شول. د یاسمین خان د پښتو دویم فلم ماجبینو چې د کبی خان ذاتی فلم و، ولی دغه فلم فیل شو. بیا اوربل، ادم خان، درخانه، دیدن، خانه بدوش، ارمان او نور ډیر د یاسمین خان سپر هټ او مشهور فلمونه دي. د یاسمین خان ړومبی واده د اداکار ساقی سره شوی و چې د هغه نه یوه لور وه چې په اوربل کې بطور چایلډ سټار کردارم
ادا کړو سمو د پس د ساکی او یاسمین خان ترمنځ بلتون وشو. دویم وادي په لاهور کې د باری سټوډیو مالک حرم باری سره وکړو او دا غنم یو لور پیدا شوه چې نامه یې قرۃ العین ده. ویل کېږي چې دغه قرۃ العین نن سبا په پی ای کې د ایئر هوسټس ډیوټي ترسره کوي. د یاسمین خان د حرم باری سره واده هم ناکام شو او اخیری واده د عارف الله نومې یو سړي سره شوی و. عارف الله د یاسمین خان سره محبت پیدا شوی و. په دې خاطر هغه د پښتو یو فلم جوړولو دغه دوران کې د یاسمین خان او د عارف الله ترمنځ د مینې مزې وتړلې شول. هغې د حرم باری نه طلاق واخیستو او عارف الله سره واده وکړو. ویل شي چې عارف الله خ عادتونه او خیونه نه لرل. یاسمین خان چې کله د عارف الله سره واده وکړو نو د کور شوه. د هغې د مالت خلک دا ګواهی ورکوي چې یاسمین خان یوه سخی او ډیره رحمدله ښځه وه. هغې د واده نه پس ټول عمر تر مرګه پورې د عارف الله خان په کور کې تیر کو. عارف الله خان په بدله روانو. یاسمین خان به هغه د دغه لارې نه منع کولو او ورته به ویل چې تا دپاره ما د رڼاګانو دنیا پرېښوده چې ما سره تا کمې وعدې کړې وي نو هغه یو هم نه پوره کړې. دا خبره به وروسته بیا کوو. د یاسمین خان لومړی فلم یوسف خان شیربانو چې په کال 1970 کې ریلیز شوی و. دې فلم د پېښور نه علاوه په کراچۍ کې هم ریکارډ بزنس کړی و. دغه شان یاسمین خان صرف په یو نیم سل فلمونو کې کار کړی دی. د بدر منیر نه علاوه آصف خان، جمیل بابر، ایمل خان، بیدار بخت او داسې د نورو اداکارانو سره بطور هیروین کار کړی دی. یاسمین خان په ځینې اردو او پنجابي فلمونو کې هم تر سرحده پورې کار کړی دی. ولې د هغې کړوړ د یوې روایتي پښتنې و ځکه اردو پنجابي فلمونو کې دلوالے جہاں برف گرتی ہے، دوستی تے دشمنی ډیر مشهور فلمونو. په 1990 کې یاسمین خان فلمونو کې کار پرې خودو. وجہ داوا چې فلمونه بدنام شول. آصف خان وای یاسمین خان به کله کله د سړو جامې اغوستې، پنجداري سپلای به پخپو وي او په سر به د تیلې ټوپې په سر وه. یو اصیله او پښتنه ښځه وه. په فلم انډسیا کې به ورته خلکو خان صاحب ویلې. بدر منیر وی چې ما په فلمی دنیا کې داسې نره ښځه نه ده لیدلې. مجال دی که چا ورسره اخوا دیخوا خبره هم کولی شوه. رشتو د ناکامۍ وجه هم د یاسمین خان غیرت او پښتو وه. هغې چرم د اخلاقو د دایرې نه بهر قدم نو ایښودی. هغې غوسل چې د حیا ژوندې تیر کړي. ولې وخت دغه نومیاله پښتنه د ډیرو ازمیښتونو سره مخ کړه. هغې نه به چې چا اټوګراف اخیستو نو هر چا ته به دغه یو جمله لیکله چې ژوند یو جدوجهد دی. کله چې د یاسمین خان واده د عارف الله سره وشو نو پخه د پېښور شوه. هغه چې په کم کور کې اوسېده زه هغه ځای ته ورغلم او د هغې د ګاونډیانو سره مې خبرې ترې وکړې. او بل لکه موږ دلته د دې ګاونډیانو وې، دلته موږ سره نږدې پاتې شوې وه. نو دا چې کومه وه دا ډېره سخڼه وه. دلته موږ سره یو دوبي وې، داسې روژه، داسې دغه چې چا باندې به سخته وه. نو اوړه او چینی او غوړي نغدې به یې هم ورکولې. نو الله دې وبخي، الله دې ورته هغه جان خیسته کی. او بل لکه دا چې ربی وسته کنه د دې په کپن باندې یو پټه دا غم نو دا ډیره خوا د زړنه. دا غې په برک ټول مالت جړل ځکه چې یاسمین خان یو سخی او حیادار ښځه و. چې دا کور میرون شو نو بیا چا دل پټه پلوم نو لیدلې. د پښتو فلمونو واحده اداکاره وه چې چا بده خبره نه ده کړې. حالان کې د نورو ډیرو میرمنو اداکارانو په حق لا رنگ رنگ کیسې کیږي. ولې اوس پورې دا څوک نشي ثابتولی چې یاسمین خان به چرته داسې کار کړی وي چې څوک دې ورته
ګوتو نسی هغې که فن کړی دی نو د حیا په دایره کې کړی دی. دغه وجه ده چې که د فلم لاین خلک دی یا عام ټول د یاسمین خان د عظمت خبرې کوي. یاسمین خان په کال 1999 کې چې د 15 اپریل ورځ وه ووجلې شوه. چا ووجله دا خبرې په اخبارونو کې هم راغلی دي، خو د هغې د مرګ داوا د هغې په خاوند باندې شوي وه چې هغه بیا گرفتار کړی شو. کله چې د هغې مرګ شکمن شو نو ډېره موده پس ډېرې ورځې پس د پوسټمارټم دپاره د هغې قبر کولو کو. د مودې تیریدو باوجود د هغې وجود صحیح سلامت او د قبر نه خوشبویانې راختې. په دې موقع دا قبرکن هم موجود و چا چې دفن کړي وه او بیا د هغې قبر اوس. زما نوم سید اقبال دی، زه د قید آباد اوسېدونکی یم. دا قبر چې کوم دی څومره قبرونه کنل کېږي موږ دلته کې موجوده یو. دا قبر چې کوم دی دا د یاسمین خان دا چې کوم دی په دا موقع چې کوم دی ولاړم ما پخپل هم کار هم کړی و چې کناتونه دې راغونډ کړي و را تو کړي و او هغې کې چې کوم دی موږ دننه کار کولو دا څو ورځې پس او بالکل چې کوم دی هماغسې امانت پرته وه او ښه ښایسته خوشبوی دې نه تلي لکه وجود خراب شوی نه نه جی بالکل کفن هغه هر څه بالکل چې کوم دی ایک امان و. تاسو په ژوند صحیح کړي وه؟ موږ په ژوند چې کوم دی یو نظر کتلې وه لرې نه نږدې مې نه وه کتلې. څنګه ښځه وه؟ ښه ښځه وه، ډېره ښه ښځه وه. خلکو سره بیا چې کوم دی خلاص هم داد هم کولو. بچی شته دلته؟ نه زما خیال دی بچی نشته دی، بدلته نه چې کوم دی تلې دي. د یاسمین خان سلې د پېښور کاکشالو په هدیره کې دی چې د پښتونخوا د کلچر محکمې لخوا پوخ جوړ کړی شوی دی. ولې دا سلې د یاسمین خان د نوم او شان مطابق نه دی؟ بیا هم هر ورځ ورته د علاقې نه سربیره د لرې لرې نه پښتانه د دعا دپاره راځي. مګوري نور شه.